السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. نن به زه یو بل عمل ستاسو په خدمت کې پیش کوم. زما محترمو، نن په دې ویډیو کې به هغه تمامو خلکو دپاره چې د هغې ژوند په یوه دعا باندې ولاړ دی چې یا الله اولاد خوشخبري راکه، او هغه جوړې چې د کلونو نه د اولاد دپاره منتظر دي، او هغه میندې چې د هغې سترګې هره شپه چې دی لمدې وي، او هغه پلار چې په خپلې سینه کې همیشه د اولاد د پیدایش دپاره دوک ساتي، او هغه خاندان چې یو مسکراهټ او یوه خندا خپل لاسونه یې د هغې دپاره په انتظار باندې نیولي وي. نن به زه تاسو ته هغه عمل وښیم د قرآن مجید یو داسې صورت باندې مشتمل دی چې د هغې په ویلو سره رزق، صحت، شفا، مشکلات و خاتمه او د اولاد بشارت به درته میلاویږي. جی ها، دغه صورت محمد دی. دا یو خاص طریقې سره په اوبو باندې تلاوت کی او 11 ورځې دغه اوبه به وڅکي. انشاءالله چې څومره رکاوټونه د کلونو دي نو تقدیر به هم ورسره بدل شي. زما محترمو، قرآن حکیم کې هر صورت کې شفا ده، نور دی، برکت دی، لیکن صورت محمد صلی الله علیه وسلم په دې کې یو خاص روحاني طاقت ښودلی شوی دی. علما فرمایي چې دا صورت محمد دا یو داسې صورت دی چې د رزق دروازې کولاوي، بیماریانو ته شفا ورکوي، په کور کې خیر او برکت راولي، او بې اولاد افرادو دپاره ډیر زیات مجرب ګڼلی شوی دی، ځکه دا صورت د زړه رکاوټونه مکمل ختموي، د تقدیر بندې دروازې کولاوي، د الله تعالی رحمت په تیزۍ سره راکاږي. دا عمل صرف 11 ورځې کول دي. الله تعالی په حکم سره د اولاد خوشخبري به درته میلاو شي. دا عمل ډیر انتهایی آسان دی، لیکن اثر ډیر انتهایی او طاقتور دی. زما محترمو، دا عمل د ویلو نه وړاندې دعا وکړو چې الله پاک دې تمامو مسلمانانو ته اولاد غونتکي نعمت ورکړي. که چاله یې لوڼه ورکړي وي، الله دې ورله نیک او صالح نر اولاد ورکړي، او که چاته نر میلاو وي، الله دې ورله نیک او صالح لوڼه ورکړي. الله تبارک وتعالی دې د خپل حبیب په توسط سره د هغه په صدقې سره تمام مسلمانانو ته اولاد او نیک صالح اولاد ورکړي، او تمامې خالی جولۍ دی الله جل جلاله د اولاد په نعمت سره ډکې کی. امین. تاسو ټول د کمنټس په سیکشن کې یو پیره امین ضرور ولیکئ. څه پته ده چې د چا امین قبول شو او د چا په باب کې او د چا په باره کې قبول شو. راځو د عمل طرف ته. د عمل طریقه دا ده: یو ګیلاس صفا اوبه تازه به راواخلئ او ځان ته مخې ته به یې کیږدئ، او سوره محمد به پې تلاوت کوي. که څوک دا تلاوت نشي کولی، یو آیات دی وی او هر لفظ باندې ځان پوهیږي، کم از کم د زړه په حضور سره د دا تلاوت کی. په ویلو په دوران کې دا نیت وکړي چې الله تعالی د دې اوبو کې د اولاد هغه برکت واچي. سوره محمد ویلو نه بعد 11 پیرې به دا دعا ووایي: ربي هب لي من لدنک ذریة طیبه. ای زما ربه، خپل طرف نه ماته پاکیزه اولاد راکړي. دا اوبه دې دم کړي، دا اوبه بیا وڅکي، دا اوبه به ستا لپاره د شفا ذریعه جوړه شي. دا عمل 11 ورځې مسلسل وکړئ، هر وخت چې وي، سهار وي که د مازدیګر نه بعد وي، د اوده کېدلو نه مخکې وي، مسلسل کول ضروري دي. د عمل کولو په وخت کې د دې خبرو خیال ساتل ضروري دي چې یقین کامل وي، شک یا ازمایش پته ورنه، بلکې الله بدله ضرور درکوي. او د پاکوالي خیال وساتئ چې په اوداسه کې وي نو زیاده بهتره ده. ښځه او خاوند دې دواړه دا عمل وکړي او دواړه دې دا ولولي دا سوره محمد، نو اثر به دوه چنده شي. د قرآن کریم سره د ګناهونو نه ځان بچ وساتئ، خاص طور پر غیبت، دروغ او د جګړو نه په کور کې، ځکه دا رحمتونه ختموي. د اولاد نه کېدلو روحاني وجوهات هم نور هم ډیر دي. دا صرف میډیکل مسله نه ده، بلکې روحاني رکاوټونه هم کېدی شي، لکه بندش، نظر بد، جادو، زهریله رشته داران، حسد
یا په کور کې جګړې. د دې په ویلو سره به دا ټول انشاءالله العزیز دا به ختم شي. الله به هم ټول مسایل هغه حل کړي. او یو اضافي دعا ځان سره دا هم یاده کړئ: یا خالق یا مصورو 33 پیرې روزانه د ماسخوتن نه بعد دا دواړه اسما د اولاد د نارینه دپاره خاص طور باندې دا ګڼلی شي. دا ځان سره هم وایه.